نن ټول د حق نه انکاری دي او نن دین یو مذاق جوړ شوی دی او یو نوم پاتې شوی دی. څوک یې لکه مسلمان بس دین علاوه پس خبره نشته. حقیقت کې دا مسلمان دنیادار دی. لم یرید الا الحیات الدنیا، د دنیا نه علاوه څه غواړي نه. ګوره درې خبرې دي د دې دین بنیاد: توحید، رسالت او آخرت. او دا اصل دی، د دین بنیاد اصل دی. دا درې وړه خبرې موږ نه منو. خدای چې کوم دی زموږ نفس دی. زه چې څنګه غواړم هغه شان ژوند تیرو، او د خدای خوخه او د رسول عمل موږ د پاره څه حیثیت نه لري. نن مسلمان د پاره عام طور باندې دا څوک لري، دا یو کس نه دی، دا ټول امت ته دا حق نه انکاری دی. ډېر دا پیژنې نه حق څه ته وي. دا کوم په جبه وایو چې قرآن حق دی، رسول حق دی، نو دا بس صرف یو جبه ده او یو خبره ده بس. نور نه موږ قرآن پیژنو او نه رسول پیژنو. لکه حقیقت کې د قرآن راتلو مقصد څه دی، دا موږ ته څه وایي، رسول څه دپاره راغلی، دا پیغمبران څه دپاره راغلي. نو د دې موږ سره چې کوم جواب دی، نو دا یا هم چا نه اورېدلی دی یا هم چېرته ویلی په کتاب